او دجال چې دی وایي د هغه په تندي باندې 3 حروف لیکلي او نور یې څونه دجالي فتنې دي لکه انټرنیټ نو انټر نوتلو ته یو نېټ جال ته وایي دا هم یو دجالي فتنه ده. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد. عزتمند الله پاک ډېر پاک ذات الله پاک ډېر لوی دی الله ډېر ښکلی دی. الله جل جلاله دا دنیا جوړه کړې ده او دا به یو ورځ راني دا د همیشه دپاره نه ده. د دنیا دا ژوند چې دی دا یو فاني ژوند دی او باقي ژوند چې دی هغه د آخرت دی. د آخرت د تیاري دپاره الله جل جلاله مو تاسو ته په دنیا کې قرآن او حدیث راکړی دی او په دې کې الله جل جلاله هر یو څیز بیان کړی دی چې په دنیا کې به څومره فتنې ظاهریږي هغې هم پکې ښولي او آخرت کې چې کوم حالات دي هغې مو تاسو ته ښولي او د ټولو نه خطرناکه فتنه په دنیا کې دا دجال دی. مفتی ابولبابه صاحب لیکلي دي چې کله علماء کرام نیکان خلک د دجال خبرې پرېږدي او د دې نه خوله خاموش نو دجال به دغه ټایم کې بیا راوځي. لکه نن سبا موږ تاسو وګورو په منبرونو باندې د دجال خبرې نشته زموږ په مجالسو کې د دجال خبرې نشته او د ټولو نه خطرناکه فتنه دا دجال دی. رسول الله مبارک په خپله باندې صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین د دجال د فتنې نه یېرولي او هر پیغمبر چې راغلی دنیا ته هغه د دجال د فتنې نه خپل امتیان دي یېرولي او دجال چې دی وایي د هغه په تندي باندې 3 حروف لیکلي کاف فا را دا 3 حروف یې لیکلي او هغه له به الله جل جلاله یو پاور ورکړي چې غنم به راخیږي جوار به راخیږي انسان به مړ کړي په منځ به یې داسې ووایي دوه به یو به دې طرف ته پرېږدي وي سو به دې طرف ته پرېږدي په منځ کې به یې لاړ راشي او بیا به وایي چې ته ما الله منې که نه مې منې بیا به د الله حکم سره را ژوندي کړي او بیا به کس ته وایي ته ما منې که نه منې نو چې مؤمن یا به ورته وایي چې اوس خو یې نه منم ځکه دا مونږ ته پیغمبر ویلي او زمونږ الله ډېر ښکلی دی او ته چې یې ته ډېر بدرنګ دی ځکه د انګور په شان مې په دې دی کې یو سترګې یو بدبوټي د انګور په شان تک اشنه سترګې نو دا ډېره خطرناکه فتنه ده او ډېر دا اوس چې څونه موږ تاسو دې حالاتو ته ګورو که نه چې دا هر څه هایبریډ شو دا غنم وغیره جوار دا هایبریډ شو که نه برکت ترې ووتو د غنم دانه وړه شوه زموږ د ګناهونو په وجه باندې نو دا هر څه چې دي دا الله پاک دجال له په کنټرول کې ورکوي لکه دا هایبریډ شو هر څه هغه قدرتي غنم او جوار هغه هر څه ختم شو دا دجال طرف ته روان دي داسې دا به هغه الله په قبضه کې ورکړي اخره کې به دا هغه ته ورشي په قبضه کې او بیا به جوار هم هغه راخیږي غنم به هم هغه راخیږي دا هر څه به هغه بیا کوي. نو عزتمندو د دجال د فتنې نه پناه غوښتل په دنیا کې دجال یو خطرناکه فتنه ده او دا یو مرداره فتنه ده او هر پیغمبر چې دی نو د دجال د فتنې نه خپل امتي چې دی دا یېرولي او د دجال حالات چې موږ تاسو وګورو نو ډېر خطرناک حالات دي. په حدیث مبارکو کې پیغمبر اسلام د ډېر خطرناکه حالات چې کوم دی ذکر کړي او صحابه یې یېرولي حتی چې صحابو ته ذکر فرمایو نو صحابه کرامو داسې وکتل لو کته چې روح نه وته پیغمبر اسلام وفرمایي که اوس وروتو نو زه به مقابله کوم کو زمانه پس وروتو نو عیسی علیه السلام یې مقابله کوي دا دومره خطرناکه فتنه ده. نو الله جل جلاله دې موږ تاسو ته د دجال د فتنې نه پناه راکړي. اللهم انی اعوذ بک من فتنه الدجال دعاګانې موږ تاسو غواړو دې لپاره رسول الله مبارک سورې کهف عمل هم خولي د جمعې پر ورځ په هر جمعه باندې موږ تاسو د سورې کهف د اهتمام کوو ځکه چې څومره دا فتنې اوس خورېږي دا ټولې اکثریت دا فتنې چې دا دجالي فتنې نو د دجال نه پیغمبر اسلام یو عمل دا سورې کهف خولي چې سورې کهف څوک وایي هره جمعه الله به د دجال د فتنې نه حفاظت کوي او نور یې څومره دجالي فتنې دي لکه انټرنیټ نو انټر نوتلو ته یو نېټ جال ته وایي دا هم یو دجالي فتنه ده. داسې څومره فتنې چې به یو موږ تاسو وګورو په معاشره کې د هغې نه به الله جل جلاله موږ تاسو له په سورې کهف ویلو سره پناه راکړي. نو سورې کهف دا یو ډېر لوی نور پکې الله پاک یې ځکه وایي د خپوره تلو نه وله تر اسمانه پورې الله جل جلاله د انسان ته نور ور نصیب کوي چې څوک د سورې کهف د جمعې پر ورځ اهتمام کوي او که څوک بیهي نشي ویلی نو د سورې کهف اخري ایتونه خو کم از کم موږ تاسو ووایو نو چې موږ تاسو په هر دعا کې او په هر مجلس کې موږ تاسو د دجال له فتنې نه پناه وغواړو او د دې بحثونه شروع کړو په دې باندې مطالعه وکړو د علماو نه ځان خبر کړو کتابونو کې موږ تاسو د دې مطالعه وکړو چې موږ تاسو د دې نه خبر شو چې
چې دا یو خطرناکه او بیکاره فتنه ده چې زموږ او ستاسو الله پاک د دې نه حفاظت وکړي. نو هر مؤمن مسلمان د پیغمبر اسلام امتی له پکار دي چې د دې نه پناه وغواړي. الله جل جلاله دې مو تاسو ته د دجال د فتنې نه د صحیح طریقې سره د پناه غوښتلو توفیق راکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله.